نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا صدق الله العظيم. سورة الأحزاب یہ وشتم پاران ہم نمبر آیت احد غزا تاستا پرن مختصرا بیان شیوا اللہ جل شانہ پدی آیتن کی مومنان باندھ خپل انعامات بیانے کلچی مشرکان پیوزے پتاسو باندھ حمل اکڑا اللہ پاک پتاسو خپل نعمت او نصرت راوست ہوائی راوست لا چغ ہوا پا کافران لگے دا پتاسو نہ لگے دا ہوا پا ذریعے سرا اللہ پاک کافران تشکست ورک او فرشتی اللہ پاک را اولے گلے چھ دا کافران پزرن کی یرواجین کافران او یریدل او تختیدل. بیا اللہ جل شانہ فرمائی چھ دے کافران کل پتاسو حملہ اکڑان دا گیر چاپیرنے حملہ کڑے ہو دا بر جانب دا مدینی منورینا یعنی دا مشرق جانب نا ہم راغلو او دا حقت جانب دا مدینی منورینا یعنی دا مغرب جانب نہ ہم پتاسو راغلو دی خندق پا مقبان دی کافرانو دا ہر طرف پا مدینہ منور حملہ کرو لیکن دا مدینہ منورین گیر چاپیر خندقون پیو طرف باندے ہم دی داخل نشو. بیا اللہ پاک فرمائی دا وقت پتاسو دمرا سخت حال راغی چستاسو ظلنا مرو ترا رسیدو او بیا تاسو گمانون کولنو دا مومنانو خیال دا اللہ پاک دا امدادو چی امداد برازی او دا منافقانو خیال دا دیو چی مسلمانان بطول پطول ختم شی دا منگ با اگا حال دا کفر واپس کارا پاتی شی. اللہ پاک فرمائی چی پدا وقت پتاسو مومنانو باندنیر سخت امتحان خوشو کم کسان چی منافقانو نو منافقان وی چی نبی علیہ السلام ویلو چی تاثر ود اللہ پاک امداد دی اگا وعدہ رشتیان ود دروغ و نعوذ باللہ. کل چی نبی علیہ السلام خندق کنستون صحابہ کرام تے ویلو چی اللہ پاک بمنگل فتح راکے نو منافقان بیاوی دا منگ سر دوکشوی دا فتح نرازی منگ باندی تکلیف ذکر آب. بعضی منافقان پکی داسیو لکا اوس ابن قیدوی دا یو منافقو دی مسلمانانو تیوی چستاسو دا پار دا بچ کے دو بل اللہ نشتا سوا دا دین چی کفر تا واپس ووڑی نو بچ بچے. او بعضی منافقان داسیو چی دا نبی علیہ السلام نے اجازت وقتا منگتی اجازہ را کہ پکور کے مسوک نشتا کورنا مخالی دی منگتا سر پدی جنگ کے شرکت نکو اجازت را ترا. اللہ پاک و تا فرمائی چی دی دروغ ہوئی دی دا جنگ نتختی دانا چی پکور کی سوک نشتا کور کی خلق شنا اسبانا کی سوک نشتا. بلدا منافقان داسی دی کچر دی پخبل کورون کیوی او دا کافران پدی باندی پکورون کی ور داخل شی نو پدی وقت کی بدا منافقان سکے. او بل اللہ جل شانہ فرمائی چی دا منافقان دا دیر بے وادی خلق دی تاثر محکم وعدہ کرے وا لیکن دا منافقان وعدے ماتئی او اللہ جل شانہ تاثر چکم وعدہ کرے دا اللہ پاک میں تاثر خپل وعدہ سر ترسے. بلنی منافقان توئی کہ تاث دا جہاد نا تختی دا خندق دا غزانا پا تختی دو کی تاث دا مرگ نا خلاصی گئی نا کہ اللہ پاک در باند مرگ راولی نو تختی چرک او کچری تاسو او تختے دے نو چرت بلاشی مرخ در باندی رازی کہ جنگ کی ویوک دا جنگ نہ علاوہ بلکہ اللہ پاک پتاسو دا عذاب ارادوں کی نتازمت سوک بچ کی نو پٹے گی صلح
او بل الله جل شانه فرمایي چې دا منافقان د ټول پیجنم اغم پیجنم چې مسلمانانم د جهاد نه منې کوي چې جهاد د مزي راځي جنگونه مکوي دا ټول ز پیجنم او بل د منافقانو بوزدلی او شونتوب الله پاک ذکر کوي چې کله دا منافقان دي چې پدی باندې کله ير راشي ندی وتا تدا سي ګوري لکه چې کله وته د جهاد حکم وکي دا سي بګوري لکه چې پد باندې مرګ را روان الته د جهاد حکم وته چې جهاد کې شرکت وکا ندی بد ډېر بوزدلې د وجه داس داسترګي اړې راړي تب وې چې ځن کدن یې شروع شو او چې کله ير ختم شي نو بیا به جبه تیروي بیا به لګیا وي ته به ټول جهاد او جنگ هم تکړي بل الله جل شانه فرمای دي منافقان او خیال دو چې دا خندق باندې دا کافران او مشرکان ټول لا جمع شوي دي نو دوی به بس دلته وي هغه پورې باندې چې مسلمانان یې ختم کړي نه وي الله جل شانه فرمای چې دا منافقان په دې سخت حالاتو کې هم د مسلمانانو تکلیف تا خوشاليږي او په دې باندې خوشاليږي چې مسلمانان دي ختم کړي الله جل شانه فرمای يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله يا أيها الذين آمنوا مؤمنان اذكروا نعمة الله تاسيات کی نعمت الله پاک علیکم چکڑی دی پتا سو باندی جاءتکم جنود کل چرا دی پتا سو باندی لشکر فارسلنا علیہم ریحا پس منگرا اولیگو پدوی باندی تیز ہوا و جنودن او لشکری د فرشتو لم تروها چتا سا فرشتی نلی دلی وکان اللہ بما تعملون بصیرا او دی اللہ پاک ستاسو بعملنو باندی خبردار اذ جاؤکم من فوقکم کلچ دی درال تاسو باندی دا پاسا طرف دا مدینینا ومن اسفل منکم ودلال دی طرف دا مدینی منورینا وَإِذْ زَاغَتِ الْأَبْصَارُ پدا وقتی کگی شوی استرگی وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرَ وَرَسِيدِلُ زُرُنَا مَرُوتَا وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ الدُّنُونَ تاسو گمانون کل پا اللہ پاک باندی پا گمان کولو هُنَالِكَ ابْتُلِيَ الْمُؤْمِنُونَ پدا وقتی امتحان شب مومنانو باندی وَزُلْزِلُوا زِلْزَالًا شَدِيدًا دی اخوزول شب اخوزول سخت باندی وَإِذْ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَالَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ او یاتا وچوی منافقان وکسان چی داغی پزرن کی مرض دا نفاق ما وعدنا اللہ ورسوله الا غرورا وعدنا دا کڑی زمن سر اللہ پاک و رسول دا اللہ پاک مگر دوکے را سر کڑی دا وَإِذْ قَالَتْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ يَا وَچوی یویڈلی دا دی منافقانو یا اہل یثرب اے مدینی والا خلق لا مقام لکم نشتری ٹنگی دل او در دل پد غز استاسو دا پارا فرجعو واپس سی دا دن نووڑی ویستادین فریق منهم النبی او اجازت وقتو یوی ڈلی دا دی منافقانو دا نبی علیہ السلام نے یقولونا ویوی ان بیوتنا عورتن بے شک دا منگ کورنا خالدی کور کی مسوک نشتی اجازت را کچ جنگ تنزو وما هي بعورة او حقیقت دا دی چکورن دا دوی خالنو ان یریدون الا فرارا دیرادن نکوی مگر دا تختیدو دا جہادنا ولو دخلت علیہم من اقطار کچر داخل شیدہ لشکری پدے کافرانو دا دید لارنا ثم سئل الفتنة بیادین تپوس شیدہ ثم سئل الفتنة بیادین دعوت پر کرشیا دین تپوس شیدہ شرک لآتوها خامقا دی براتک دی شرک و دی کفر تا وما تلبثوا بها الا يسير و دی بوقتیر نکی پدے شرک و کفر باندے مگر دیر کم وَلَقَدْ كَانُوا عَاهَدُوا اللَّهَ مِنْ قَبْلُ او پدا قصر دی اوچی وعدے کڑی ود اللہ پاک سرد دین اوڑان دی لا یولون الادبار چی دی بناڑی خپل شاگانی وَكَانَ عَهَدُ اللَّهِ مَسْئُولًا و دواد دا اللہ پاک تپوسل شوی قل تو فرمایا پیغمبر علیہ السلام لن ينفعكم الفرار اس فیدن در کی تاست تختی دل دا جہادنا ان فررتم من الموت کجر تاست تختی دا مرگنا او القتل یا دا جنگنا و ایدن و پدا وقت او تختی دی لا تمتعون الا قلیل تاست و فیدن ملاوی مگر کم دا جند دنیا قل تو فرمایا من ذا الذي يعصمكم من الله سوک دے غزات چتا سو بچ کی دا اللہ پاکنا ان اراد بكم سوءا کچر ارادو کہ اللہ پاک پتا سو دا تکلیف
او اراد بكم رحمه یا الله پاک پتا سو باندې ارادو کی د رحمت ولا یجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا او دی ون امید خپل ځانون د پاره سوا د الله پاک نه څوک دوست او نه څوک مددگار قد يعلم الله المعوقين منكم فتاقی سر الله پاک بیجنی المعوقین منکون کی د جهادنا منکم استاسنا چې کوم پتا سو کې منافقان دغه الله پاک بیجنی منافقانو والقائلین لاخوان او غوین کی قلرن مسلمانانو ته هلم الینا چې مون طرف تراشی جهاد لمزي ولا يأتون البأس الا قليلا او دی راتګ نه کوي جنگ ته مگر ډیر کم اشحتن علیکم ډیر بخیلان دی پتا سو باندې فاذا جاء الخوف رايتم ينظرون اليك هر کله چې راشي یرا تبوینی د دې منافقان تا ينظرون اليك دی بګوري تا تا تدور اعینهم تاوی کی بدت بسترګ کلذي يخشى عليه من الموت پشان دا کا چغ باندې بهوشی راغلی د مرګ فاذا ذاب الخوف هر کله چې لال شیره د جهاد आवाज او اعلان سلقوکم بالسنه زرد چدیب تاثر ملاقات کوي خبر بکی پدا سے جب حداد چغب تیری وی اشحتن علی الخير دی بخیلان دی پمال باندې اولئک لم یؤمنوا دا کسان چې ایمان نه وروړي فاحبط الله اعمالهم فصلى پاک هلاک د دوی عملنا وکانه ذلك على الله يسير او ذکر په الله پاک باندې آسان يحسبون الاحزاب لم يذهبوا دی ګمان کی دا منافقان لم يذهبوا د دې ډلو بارک چې دین دې تل ويات الاحزاب کچر راشد ډلې یودو دی خو خوي لو انهم بعدون في الاعراب کاچدي سیدن کی په باندو پکلو کی يسالون عن انبائكم دی بتپوس کی استاد خبرونو واقعات په بارک ولو كانوا فيكم ما قاتلوا الا قليلا او کچری وی دا منافقان استا سر په دې کلی مدینه منوره کې دی بجنګ نکوي مگر ډیر کم کسان د دوینا واخذ دعوانا الحمد لله رب العالمين